به مناسبت نیست. دیت قیاس تھی لکا قیاس ضرور یوسف قالو این یسرق فقط سرقا خلو من قبل کو یوسف غلا کری نتفان ام در ضرور غلا کری وا دا چیز ہے کیو رور کانی نبلوم کانی یو رور مالداری نبلوم مالداری یو عالمی نبلوم عالمی یو جایدی نبلوم جایدی دا قیاس آدھا کم نینا ذکر دیو جن قرآن دیت قسم دیت قیاس بھادی ذکر کئی وضرب لنا مثلا فنسي خلقه بيان ما لم يسال سنجو اي بادشاہ نائبان نسی پالا پوکے او غید اختیار ورته اللہ خدای نہیں دی قران دے رد کئی وضرب لنا مثلا فنسي خلقه کله چې تمه پیرا کوله نو تا پاو کې سوک نیو لے چې کله تنه سوی اتانه می بندہ جوړو نو تا پاو کې سوک کمو شي نیو لے نوکہ ما بندہ کرے سر سر کے میں درک عقل ہوش میں جلے درک نا اس طرح وسیلہ نہیں سم پرائے تھا خلقک فصواکا فعدلکا فی ای صورت ما شاء رکبک اللہ پیدا کرے سم اکرے خستا شکل در درک گنے تا دیو گورا نا اس طرح بلکک مددگار دے لیسا کمیسری شیمون دخلائے کونے سوکنیشتے نا تا دخلائے قیاس کے پر دے باندے داویں گے صورت نحل کی وائی فلا تضربوا للہ الامثال مبینوی اللہ علیہ مثال من المخلوقات چرا مخلوق نہیں کوئی درہم اعتراض القیاس الفاسد سلورم اتباع العبا لوئی دلیل دے مشرک داوے منگا مشران منو قرآن دے رد کئی داوے مشران ذکر کی کئی نو قرآن دے رد کئی وقالوا بل نتبع ما الفينا عليه ابانا واي مشركين من روانيو پاش باندې چې مشران اوس کړیو من مشران منو قران چې کله د دې شبي رد شروع کی نتبو غره قران زور تا چې قران کریم سرنګ غیرت کوي کله کله قران رد کوي اول رد کوي اولو کانا آباهم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون دا یورد اگر چه ستا مشران پیس نہ پوئی در تو دلیل کیا آغا سوک پیشتے چگئی نہ پوئی در درشتم آیات پر صورت زخرف پی درشتم سپاراو گوری آل تکے دا شبے گری کری دی درشتم آیات کی صورت زخرف نیمی سرا نصف سرا چیز درشتم اچھ پارا وقالو لوشار رحمان ما بدناهم لا یو شبادا کد خدای رضا نوے نمون بغولی دا نیکان منیان لمدد کول اپا دی بدا جنڈی ہو دی کد خدای تا دی قبول منظور نوے کرامت والا نوے ندا جنڈی ہو پیولی دی اسم دا غیت را سی یا اترا ما لهم بذالک من علم نیشتے دے جا پتے دلیل تا تصفہ بچے خدای پتے رضا دے وہ خدا اختیار اور کرے مشرکین ہوتا ہے دا جنڈے پہ مشرکان جن کر دی تو صدری نوائی کے خدا رضا رہے تھے یو جواب انہم الا یخرسون دا دیم جواب اکل دن نہ خبریں کے پھر سب کل تو اکتا ہے غل خریا رہنے وہی خدا کردانے درم جواب ہم آتینا ہوں کتاب من قبلی ما کتاب را لے گلے رہے پدے بانے پخوانا چیز پدے رضائیں کتاب سر کوئی گنڈے پہ جوڑی گمبتوں نے پک لئی بل اس دن اترا سو سو بل قالو انہا وجدنا بانا علا امتن بیا دا ہوئی منگا منزلی و مشران تیو دین باندے امت گرو مانو باندے راجی مانا دین وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُحْتَدُونَ دا غیب طریقو بانے منتا لار خیر شوئے گا مشران ویلی چی پدی را دی جواب وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ چھرے بھی چی پیغمبر لے گرے دے نو قال مترفوا مشران ویلی دی سیل اِنَّا وَجَدْنَا بَانَا عَلَىٰ أُمَّتٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ قال جواب شروع اولو جئتكم بآدا مما وجدتم علیہ باکم
تاسو مشرانو چې کوم شی پر خوده هغه هدایت نو ما هدایت راړم ورپسې ډېره هغه مشران منو خو مشران تاسو خوب یې عربو و اذ قال ابراهيم مشر ابراهيم نو ابراهيم دا ویلي چې غیر الله را مدد کړي ورپسې هغه يهودو تاسو مشر څوک موسی عليه السلام نو موسی دا ویلي دي ورپسې به عیسی عليه السلام بیان دي خدانه سارا ساز مشر څوک حضرت عیسی عليه السلام نو عیسی عليه السلام خدا ویلو ان الله ربي وربكم فاعبدوا هذا صراط مستقيم او خدا ویلو یو الله را مدد کوي خدت تاسو امت محمدي ساز مشر څوک دي محمد رسول الله مشران منئ تاسو نو عرب وای مشران منو نو مشر ابراهيم نو ابراهيم خو رد کړل که يهود وای چې مشران منو نو مشر موسی عليه السلام نو راځي کنه سره وای مشران منو مطلب د جواب دا چې مشران تاسو نه منو درو وای ولای تابای فجئنی بمسنون اذا اجتمعتنا یا جلیل المجانی دا دی مشران ما پیش کړو کتوائی مشران من قسم باج خلق کوئی لما مشران خبر رنمانی منوئی بالکل او زمون مشران سوک دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلفاء اربعاء صحابہ کرام ائمہ اربعاء تم مشر منی تم مشر چاہتا ہوئی لما محمد رسول اللہ نے مشر سوک دے ابو بکر نے سوک دے امام ابو نفاس سوک دے نو قرآن دا رد کې کوي نو دا قرآن ډېر وګوره بلاغت چې قرآن څنګه رد کوي په دې باندې بل اعتراض التقول على الله خبر جوړ په غوږ دی ویلي اذان نه جوړي سورته آراف اتشتم آیات کې واذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله امرنا بها کله چې نه کار کوي نو من دلو مون مشران امشران تا اللہ علی کی کوئی کلک دیو بد کاری کی فائشا حلکہ فات چوڑے دے اولی دیو دام شرانو علی چوڑے حلکہ تبا بالا تلے دام شرانو لمن ناقلی ملی را امشرانو بغیر دخلا دا امر نمی کرنی زیادہ بیمانو کاری کوئی اتا قول علی اللہ کلک مسئلہ بیان کی قرآن شروع کی زبان تقول شروع شو یعنی خبر جوڑ پخرائے باندے داد مشرک کار دے قرآن ورپسے بے رکے اتقولونا علی اللہ ما لا تعلمون تا تسپتہ لگے رکے خرائے بے لگی پخرائے خبر جوڑے بیمان خرائے کلے لے لگی قرآن زیرت کے ایک خرائے باسی ملی لے لگی خرائے خود زیرت کرے قل امر ربی بالقسط زما رب بیان کرے توحید انصاف سے ہر چا لکھ الحق ورکا انصاف سے دوئی ہر چا لکھ الحق ورکا پلار لدہ پلار حق زی لدہ زی حق فضل لدہ فضل حق مور لدہ مور حق داریں گے خالق لا خدا لدہ خدا حق او مخلوق لدہ مخلوق حق ہمار رب بھی بلکس مخلوق لدہ مخلوق ہو آیا خالق لدہ خالق ہو آیا عجز تا عجز ہو آیا احاجت روا تا احاجت روا ہوا ہے امر ربی بالقسط زما رب عمل کرے گے انصاف کا للہ حق لا یکون لغیر ہی ولی عبدی حق ہما حقان لا تجر الحقین حقا واحدا دخرائے بل حق دے دے مخلوق بل حق دے امر ربی بالقسط ظلم مکا وکنا چی زوی تا پلار وائے اور ظلم مکا وائے چی پلار تا زیے وائے نو چی دا پلار زوی درجے بندے کمی او زیادتے ظلم دے نوچے خدای کمی او زیادتے ظلم دے قل امر ربی بالقسط زما رب انصاف کر دے بل اقراض افتراء دروغ جو بول تقول خبرت علی الفخرائی جرا پیاری تھی افتراء دروغ جو بول چی داشتے جی کتابوں نے کسے قرآن دین رد کی ومن اظلمو ممن افترا علی اللہ کذبان څوک ظالم دا چانه جوړې پاللا دروغ دا وي خدای را لګري دا د خدای نه لګري دي خدای کله را لګري خدای کله نه لګري دي دې ته افتراء وي دروغ جوړ په خدای ومن اظلم ممن افترا علی الله کذبان د مشرک بل کار دا افتراء
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب سفه لداوی خلقو کہ پخلای کرو جو کر خدای دې دی وای دا خدای را لګی دی داون دې الله هو نائب وای ولد من نائب وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه والدې نیول دی الله نائب ولد نائب ته وای کای مقام ته وای لکه موسیٰ علیہ السلام ابو کی روان نے صندوق اور صندوق کا فرعون خزمینی و فرعون نو فرعون وی پریمی دی موسیٰ وجنما وقالت امرت فرعون قرت عین لی ولک خدر فرعون وی یقیقی بسر کی دماغ تاو تب دباندے لا تقتلوہو عصا این فانا او نتخذو ولدا موج نہیں دل را زندے کی منتبہ فائدہ را چاہی او نتخذه ولدا مانا دار چه بچه بیگ دیمونگا او خاصل پیدا ہو بچه اتخاذ ولد نائب تا ہوئی یعنی من با بودای شو تبا بودا و زبا بودای شم نو دیو زمون جانشی مشی لکه او شیرت مشرکان وید خدا پدی علاقه چلی زمدار کرده دائن جا حضرت یوسف چی کرن نصر تا لار او عزیز واقستا نو آقا خضر تا ہوئی وقال الذي اشتراه من مصر لامراته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا هغه سړي چې یوسف هغه څه خود ته وي زائد دې عزتمن کا درجه حقا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا مونږ ته بخير را رسي هغه به مونږ قائم مقام نيسو متبني کې ورته وي د مشکین دا کارو لکه اوس مناته کوي اقل فعال ارسل کئی اقل اول ننے پوا دا مختلف شدی دی اپا دے مختلف شکو باندے قرآن کلام کئی دا اعتراضو علق توحید لکہ سنچی پا توحید اعتراضو نو دارنگی پا دیم مقصد اعتراض میں من بیانکرو مقاصد محمد سلور توحید رسالت صداقت قرآن ایمان بالآخرہ پر توحید دا اعتراضون انہا اداب مفصل قرآن ذکر گئی دارنگے پر رسالت اعتراضون جی یا اعتراض پر رسالت دار سیدے دروجن دے تکذیب دا پیغمبر اسم تکذیب دا حق پرست گئی کیونکہ مبلغ حق پرست دا پیغمبر اغدیزی ادا کی نو پیغمبر تے چه سنگ تکذیب کر رہے ہیں اسم اغتوی چه در وجنی بل ہوا کذابن شیر دا در وجن دے شرارتی وقالو مجنون وزدجر لیونے دے ارچارہ تلے اسم وی اول جی تمہ صلح بیان کے وی سفا گل دے نو لیونے دے نو زان لجنگ جو رہی پلار با ہوئی یہ با چیہ زان لجنگ صلح جو رہی زان لیونے سرے وقالوا ساحر كذاب دروجن دے ساحر دے دروجن داویں گے فرعون بن موسیٰ علیہ السلام بارک خلق توئی وقال فرعون ذروني اقتل موسیٰ واجد ربہ انی اخاف ان يبدل دینکم او ایو زیر فی الارد الفساد دین دلرانی فرعون دی موسیٰ علیہ السلام بارد کی خلق راغن کرے انی اخافو ایو بدل دینکوم یریگم دین دلرانی او ایو زیر فی الارد الفساد او لتر رکی دے یا دین بروان کی او تاسو بہت جن گئی او تنمید پانے دے لکا ارسلنا الی مئت الفن او یزیدون نو او تبدیل شکت پارا نلے لیتا رکھی دے جن بران کی اتاس وکور کی ہو جائیں گے ملک بدر نواخی او سندہ کا کار دے کہ مسئلہ بیان کے او برکن ہوئی جن روانی جن خراب ہوئی او دا ہوئی دیر لوئی مفسد دے خلق جن گئی ملک تبا کئی بینی آگے ترہ دن اسر روانی دا قرآن دے لکئی دا قیدر ہے کہ اسپائی سیرنشوئی نہیں نو غم ارتے کے ساتھ نیسی کو لے آخو بس دن سمجھ کی ازان مرکی ٹریننگ پکاری اول
قرآن بیانون کی ٹریننگ ورته کتابه نه ودا ما صاحب راځي جاي تر دي نو کله چې ته دې عادت نه نو ته به یو دې لوی مصیبت شې دا دې لوی غم شې او یو په ما دې لوی تکلیفونه رااله ما چې مسله بیان کړه ته دې زیات تکلیفونه را باندې رااله او چې کله قرآن یې ویلي نو هغه وي دا خو ما مجھے خدا خو دې کېدو خبرې لکه سره دتی دې ګرمه ګرمي راشي کوئی دا زما عمل کړي اگر مې وته روم اجه سره دتی دې خوشاله چې تکلیف بدن لنو وسوم دې سره ته نه مې کړته دې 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 ډیره ګرمي را دا دوره نشم کولې مې ښه لا دوره ختمه شو راغې مې څنګه الو یو بس دا اوره مې تیر کړ یره مې ته چلړې بلا خلاص مرشه ګرمه نه وګوره ګنګې هیڅ نشته دا مر خوش دی چې تاسو په نظر دې مې بندر راغې نه دې دا خو ټول ګرځي ما دې مړ نه شو هغه عادت نو دې خبرې چې به ګرمې کړو عادت نو دې تپلي هغه ټول مر ډډه والی وا نیمو دا نیمو خو سبق ویلې هغه ټول مر غره ته چې درځه ته براګ درته براګ مسرره سوره سرره سوره اغه هو چردا ته دې ګور دغه قلم صاف کم کافی صاف کم ول زایو ګورم چې سی سبق باندې نظر واچو ها خدا کا چې ستر به موهار ورځو خو به دندک مېلو دندک مېلو اره دندک مېلو ورا روانو دندک مېلو بودرې دا اغه خو ځان نو کنټرول کړي ضبط کړي خو خوا زمونږ د علماو انضباطو انضباط دته وای یو طالب با کافی لیکلو هغه کې دا اوقات چې سار مولا چې بانګ وای زبا پاتم زبا مسکو چې موږ کوم زبا پنځه غنټه کې یا غنټه کې ځان خپل نه ست تیارو چا وغیرہ کله چې دا تیار کوم نو بیا به زه خپل مسوده راخلم یو غنټه کې خپل کتاب زور سبق وګورم بیا به په نو بجو کې درس زم نو تر دو بجو به ما سبقی زما ودا لکی کردی چه کل زراشم نو زبا دوڑای اخرم چه دوڑای اخرم نموز به ما سخین تیاری نموز با اخرم نو بیا با دو گنتی آرام کن نو چه بیا دو گنتو نا پاس پاسم نو بیا با خود کتاب بازی نداره کن نو ما دیگر با چل قدمی کن چه تبیت مکشی نو چه ما خام نوزیشی نو بیا با خود کتاب راخنم نو مې چې نیمه ګنټه خو خپل دې سرعت جوړه وکړم نو بیا ودم تاسو نن کوم بیا ودو ګنټه مو تعال کوم نو بیا اوس پک ګنټه کوم دا دا ورو نن چا او وای سره شروع نن چا بکر خان سره بکر خان جاموس خان جاموس خان بکر خان سره هیڅ نشته تو ورته خپل ورو نن چا وه ته خپل پر ګرام وه نه سره هیڅ نشته مطالعہ کی کون ہے پچیر ملا مطالعہ بھئی منتر ایو طالب و پچیر ملا ہوتا ہے مار تیرا جا لکھا تو اٹھوڑا شپ ہوتے تدا مطالعہ سکے ویجی پا دے واو کیون ختم میں سنگا ویا سیوان تیر برا نے سر غول کر دے کتا تیرا ہوتا ہے تیر کتا نے برا بوتا لے غول کر دے پچیر ملا پا دے نرے پوا چیزا مطالعہ کون تیرا دا متن مطالعہ دے متن کے تاریخ سو الفاظ دی جنس و فضل کم دی دا شر مطالعہ کون شار سنگ تفصیل کر دے مطالعہ باندې نه لیکو چلو مې ورې چې مطالعہ چل څنګه لري او مطالعہ چې کوم ناول به الفاظ راځم نو چې کوم لفظ مشکل وي معنی نه راځي نو زه به هغه اوزان سوال تر وان یا به فاعل تر کی یا به مفعول تر کی یا به اسم اعلی یا به ظرف تر کی گردان به کوم نه چرته بدل لفظ تر کی نو چې هغه معنی او کوم نور به کوم مصدر کی معنی به کوم گردان صغیر او کبیر به حکم نو اخر به له پکې شي چاته را نو معنا به ما ته معلوم شي نو هم چې دې دا معنا ده چې دې مطلب دا ده نو په دې کې کې بزا اول یو صفه کې مشکل الفاظ وګورم چې هغه حل کوم نو بیا به الفاظ ترتیب وګورم چې مبتدا کوم را خبرې کوم دې نو جمله تامه وکم نو چې تامه کوم نو زبان دې جمله مطلب سره وته مسله څنګه وته نو دا مسئلہ راوتا نو بیا با دی صفحہ کیو گورم چه سو جملی دی اصو مسئلی دی
نو وچ میرم چې په دې کې پنځه مسلې دي سبا سبق کې زمون پنځه مسلې دي یو مسله دا ده دلیل دا ده دوه مسله دا ده درې دا ده څلورمه دا ده دلیل دا ده دې ته وایي مطالعه زده مطالعه څنګه ده ته استاد چلم نه خیره بکر خان ته چې ته مطالعه کې نو څنګه مطالعه کې اول وګوره مشکل الفاظ دا یې حل وکړه بیا مبتدا او خبر مسند مسند وګوره جمله تام او ناقص وګوره قضیه کله مثبت وګوره کله منفی وګوره بیا مسله تیر وکړه دا دې مطلب دی دې هیڅ په مطلب نه کوه دا رده مطالعه ده ټول عمر تیر کار ما نه بکر خان اجام حسین دی څوک جام حسین دی څوک بکر خان دی للوجی را روان دی برګوریه مجلس شروع کړی دی که تاسو ته وکړئ چې نن پرون پوسو مسلو کلام شوی دی اته سوري کړی زما یو استاد فای وکی زه تر مو اصول فکر نه ما ته یو چې زبې انسان نه ناشم ما اوس نه ماخله یو ګنټه واره کړ زه ښا ما د اصول مطلب ولیک او پېښ میته یوه دا اصول څل قسمه د قران څلور قسمه دی اول د وضو خاص عام یو مشترک بل مؤول څلور قسمه دا رنګ دی بیان دی عزیزه ظاهر نص مفسر را به محکم دی باه تمیزه احکام د وجوه د بیان دی څلور دی خفي مشکل مجمل متشابه متعمل ما ولي ګر مینه دا سار اصول څه کوي مینه نه کوي هم څه ته دا چې لوک مې دا څه باندې نه هم ځان واخله یو سړی دی کتاب لکې پلانې وای ډېر ما اخر دی ما اخر نه تاسو ته چې دې دا څه نه وي د کافي په څو مسلو کې خلاف دی امتیاز دی دا څه نه کې کومه مسلې دي چې هغه کافي کې نه او کافي کې کومې دي چې دا څه نه وي زنه دا تاسو ته نه پې خلاصه کړل نه پا د دې نو په ورته پر نه دی چیرې دې کتاب کې کومې مسلې نه ښناره دي په فلاني کتاب کې نه دي دا نه کوئی پورته کړ دا مولایم داس شوه دا طالبیم داس شوه دا ماشرین داس شوه ارث تباہ کری و برباد کری انسان بھئی اوغا با قابل نی اوغا با سم نی خود زبط شوه نرے کنا مسال با بیان کنی ماتا با شیر جی دیر لوی تفریقون را باندر آلا زوام خواه غوط دی روغ دے مخ دی روغ دے پود دے سم دا اغا خباب بن غیرت وی ما حضرت شکون الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من فریادو که حضرت تا چنین تریر تکیف رو سیدہ حضرت تا کل گولیو کینا وحمر رت و جنتا دا حضرت انگی سوشو اما تا یا خباب اف اللہ دخرائی جن کی تتنگ فی تا تا پتہ نیشتے چه پخانولا یحفر لہو فی الارف یوزه المنشارو علی مفرق راسی تا تا پتنی چه پخوانی لو بیدو غلو کنستو اخاق بیکو او ربای ولی پکا برای که خدا او اغا با در پروتیشو فمای سبتو هوان سبیل اللہ لیکن اغا دخلی نوف نواتے در پروتی بشو اتا تا کنزلو شو یا او سا پیدا در کرشو مخباب تا ما تا فریاد کے قرآن کدا کمال لے جو سڑک لکی پروانی کئی بیا پدے چدا نوی خبر دا تکذیب ذکر کئی بیا بیا چې دا انبیاء تکذیب شوی دی او هغه دارنګي قران کریم استهزاء ذکر کئی انبیاء علیہ السلام پوری ولقد استهزیا برسول من قبلک ډیر انبیاء پوریږي شي دي دارنګي څنګه ورته شي دي قدنالم انه یحزنک الذی یقولون من خپو یو چه غمجن کئی تالا را آغا خبری چه دیوائی دارنگی فا انہم لا یکذبونک ولیکن الظالمین بی آیات اللہ اشحدون تا ندر جن کئی دا خوزیدر جن کئی مطلب دارے چه کل تا تا کنزلو کی تا تا در جن ہوئی تا تا بدر دی ہوئی نتبا دانوئی چه ما تہیوئی دا دا خرائی کتاب تہیوئی خرائی کوئی دے کوئی انتقام بناف لے زبر تنگی دے جن انبیاء علیہ السلام با بدلنا رستا لے خدای صاحب پائے پوئی گی دے پوئی گی انبیاء و بدلنا رستا ذکر دائی تکذیب اٹھوکے دخلائی کتاب پوری کئی نتے خدای صاحب پیدا کنا
عرفی تمی اندیش زغوغائے رقیبان آواز سگان کم نکنت رزق گدارا سپے غاپی افکر خیر غاری نکدے کنزل کئی بدر دی کئی استضاء کئی نپروام کو دانت تو مقابلے تو ادھر گئے تب علا دیو کلی دی جنگ سے الاستضاء التکذیب وَإِذَا رَأَوْكَ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا كَلَّا جَاءَ غُورِي نُنِسِي تَالَ مَغَر ټوکا دَارِ وَي غَوَادِي دَارِ غَوَادِي اچن مَنِي کرامت منکل اذ مذهب مخالف دَارِ آ دا ټوکې مستری بکې مطلب دای چې ته په جنگ اخته شي تانه مسله پاتې شي خو ته وای دا تاسو کار دی غپل صاف کار دی کنزل صاف کار دی اوغا پی گئی او کنزل او کئی دا دیر پار ذکر کئی چه تا دا مسئلی نوانا رئی چه کلر ٹریننگ نیشه اپا مسئلی نی پوا نو چاگا پر ٹوکوشی کنزلی شنده جو ان خجوا پوری نوار توایا یرا سخیستا خبری دیدی وی تو اوکا بیاس اندر لوگون دی اندر وقفل ملامت شید دارنگی کلا کلا انبیاء پر ٹوک گئی وقالو لولا نزل علی آیات من ربه کتو حق پرست نپتا دیو موجود راشی دارنگی دیر خدا کتو پا حق ذکرن دعا گوڑا چکرائی منظوری کی جواب دارا اللہ کار رئے زمان کار نرے تا تا بوئی ذکرن تو دارو مکوا جواب اللہ را لی گلی گی کل کل دعوت یا سوڑی ادنستائی بو جائے مسئلہ بیانے نبی علیہ السلام توائی او یلقا الہی کنزون او تکون لہو جنتن یا کل منہا کتد اخرائن وقال الظالمون انتتبیون الا رجلا مسحورا دالے وانے دے کل کل کے باب در رسالت قرآن کی شروع شی اس بات رسالت نو دا اغیر اثبات و رسالت پس فوراً بیا قرآن شروع کی دا مشکین و حالت نو کفار او دا اغیر شبیر ذکر کئی دا اغیر شبو جواب بخل را دی اعتراض کرو چی تا دا نحرے لے تا دا قرآن دولے دا اغیر جواب کل خل کئی قل اذالک خیرن ام جنت الخلد اللتی عید المتقون یو جواب قرآن دنیا کی ذکر را کئی چی دنیا دا دفنا را او د دې سوزنم د فنا دي نو زما اجر الله دار بقا کې برا کوي چې هغه باقی دي یو جواب دارنګې نور دی کله به اعتراض کوي چې یاره خو مسله ده یو راز یو کنه سما زو خو هغه ځای اړمي سبب څه دي زميري خو بیا دي کی کوله بیا دي کی کوله بیا دي کی کوله سبب مسله ده زنه ده چې دا دو رکعاتو د نفل سوره ثواب دي سبب مسله دې دنه چې جمعات کې دو قدمه واخلې سوره ثواب دي نو قران دې مطلب دار چې دا مسله پیدا قران دې جواب کوي کذالک لنثبت بی وعدک ورتلنا ترتیلا دانګي بیا بیانو چې ستاسو ته ولګي ستاسو ته نه پروتې مسله نو دې بیا بیانو منګه قران وی د سن یو طالب او محبوب الله نیو مولا حضرت صاحب صورت کې توحید بیان کړ چې دا دلیل دی دا مسله ده بل چې بل صورت شروع شون دی به توحید ما ته به یره دا سجود کړی هغه دی توحید هغه دی توحید خو بل څه ځنه دی و چې مونږ کینو وای دا توحید مسله ده دا مسله ده نو مور ته مې صورتونه کې بل څه ته دا مسله ده مختلف رنگ سره پېښ کړي مونږ دوره ختم شو هغه لا خپل وطن ته زوم لا هندستان ته د درې کاله پس ز رال هندستان نه ما تدریس کو هغه راغې اتفاقی مونږ دوره کې شریف شو هغه څه بدیاوي توحید مسله ده هغه په پر خپل جواب کوي وا سونی سچا کی واقع ستاسو د اشتیا وای چاغه سره بیان کو نه بازار دا وای وا سونی سچا کی مور ته ورځې مې دا وای ته چې وکړه کنه
چپکا کہنا پانڈو سے پکیٹوں کے جائے مشرقان مسالہ کے بیان کو نہ پانڈو گوپ کی باری اوڑ گئی ویدا خدا کا بیا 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 نہیں چلا مسالہ نہ پیو دی دتا نوافل مسالہ رتا پیو دی دور کھاتا نہ پلو کا روز سبحان اللہ ہوا ہے لیکن دا مسئلہ بیانو دا حضرت نے پیجی دا دے جن قرآن بیا بیا ذکر کی دا حضرت نے پیجی دا سب تبلیف آتا ہے دا رہے کہ دے شبہ ذکر کی کلا کلا پتاب اعتراض کی چی دا مسئلہ چی وا نو پخوانو لینا دا کرے دا تلو یولا را لی پر ان جولا شوینن نچے پڑے تانا لے دو حلماتی شویدی طالبان بور سرا لو لو علماء نا غیر دا مثلا بیان کری قرآن دے جواب نم شروع کی کذالک یوحی الیک و الی الذین من قبلک اللہ العزیز الحکیم دروغ وای اللہ ہمیشہ دا مثلا بیان کرے دا اور تولی بدنانے مولیان چاگی جانے لے ویلے دا غطب آگئی زام لگے زام ویلے دا دا کتاب نو گورا ویلے دا کل کل بداوئی مشرانو کی چرا مثلا نوا فرعون دا اعتراض کئی موسیٰ علیہ السلام علیہ قالا فما بال القرون الاولا چتوائی دا مثلا حق دا نسحالت بئی درون بنو پیڑو چا غی شرکو نکری دی اچاور تا مثلا ندر بیان کرے اگر دو دخیان شو تابانی ممدہ اعتراض کئی چتوائے دا مسئلہ توحید جو بغیر دین جنت نیشتے دا اللہ رضا نیشتے نو پخوانو مشرانو کی خدا مسئلہ نوا نو اگر ستا پلا رستانی کٹو کا پھر شو انتبا سوائے کہتا تا قرآن زنی نو تبا دو کفرے قالا علموها عند ربی دا غیب پتا اللہ تدا ما تا پتا نیشتے تا وقتی نتوی نظوم ما تا پتا نیشتے چا غیب تا بیان شیدہ کنا ایویلی دی کنا یو جواب قالا انت علم عند ربی فی کتاب دا یو جواب لا یذل ربی ولا انسا اللہ اس حکم فیدی اغیط مولما را لگلی نقطع کی رب انیری گید رب اغیط مولما را بلی مسئلہ بیان کرے تو درو بھائی بیمانا دا اترازون بھائی او پدے اترازون باندے دا غیط تیتے روان دی کلا کلا بھائی یار ما معاف کا مالا دا خپل وظیفه کافی ده موږ ستا په جهاړو جګړو نه پوهېږو وقالو قلوبنا فی اکنت و فی اذاننا وقرا وای دی زړونه زموږ پردو کې دې مسلې نه غوږ مې نه کوم وقرا بوج نه پوهېږم په قانون بېمانو دغه څه به وي زرتام بابا لا اله الا الله وایا کلمه وای که نه وای وام بچیا چی وای نو پارا بای سلا وای پا پختوی مو آیا کنا زمان کلی که او سڑیو که فرخان نمیو دیو سر سڑیو توکیو یو روی زاغ از دیتا چلو دی لاری نیسا کیو رسیدو نماو تیمه وقا پیر بابا دی سڑیو دی ما اقاوی زاغ تا پارا بای که پرخانوی ما پا پختوی نو چی پا پختوی نو تا بد گانی وی خد ما نم داره ما دکا پرخانو ما نم میں کل پپوکتو ہوئی پار بھائی میں پپوکتو ہوئی دان کے بابا کریمہ و لا الہ الا اللہ دے پہ مانا دان پویا تھا زخ نور سنوں کو دوم لا الہ ہوا یا مانا بانی دان پو تھا دا اترازمی اور پدے طریقے سرا کل کل چه تو قرآن بیان کے نو قرآن مانے بیت را کے وقالو حادا اساتیر الاولین دا خود کسا سے بیان کے درم بنو قرآن تب ان کسا ہوئے داری کہ قرآن تب ان کسا ہوئے اعتراضونا پا توحید ما ذکر کر پا رسالت میں ذکر کر پا قرآن دا قرآن مجمل کتاب دے دا مبہم کتاب دے دا اساتیر الاولین دے مردان تا پخوا سلم جو دیس کالا بچی پرویز نیو پیدا شیو آل قرآن کہ حدیث نے انکار کو مردان کے جلسوا ملیان را جمع شیو
ما بازار کی تپوس کو خلقوں کے چلے انہوں نے سر میں سر دے پرویز رات کی بولیاں ذکا حدیث نے مری میں خا زوم لڑ اگر جامع تلاڑ میں اسٹیج میں نوکھا تیرم دادما مخالفین مولیاں ٹول رہا جی مچھی ماں تے اوکا تل یو بل تے اوکا تل جلے چارا ہوتے خود پھر بعد ہوئی چیزا چاہ بدتا میری دعوت بے اور کڑی تقریبنا کے لئے مقرر کے ناس زپا سے نا میں الحمدللہ قرآن و سنت یو شیری اور دے یو نے انکار دے دیو نے انکار دے خود دا افسوس کن چی تاسو دے جاپان کافر پسی زید زید کافر گنوائی دلتے ملا پیدا شوئے دے اور غلی کری دی چی قرآن و حدیث قابل دے عمل ندی فقہ بانی با عمل کی احنو دا دو قرآن انکار نشن خلق ایشو مائی دائی رسالہ دا ادا غمولا دے مطا مولاناس کن دار آخر سالوا مائی دا مولا دے دیوائی قرآن و حدیث تاجت نیشتے پا فقہ با عمل کی دکہ قرآن و حدیث مبہم دی مجمل دی دائی رسالہ دا آپ اکتو کے رسالہ وا ما صلی اللہ علیہ وسلم مائی دا رسالہ دا ادا غمولا دے نتاس مائی دا پنجاب پروے پسی دے دب پسی ندے خلق ویسے جنگ جوڑ شا مائی تا مطا مولا ہوئی شری شریف تا مونگا کنو یہ راغوک تے میں پکمہ مسئلہ چیتا تو کلام کو زواق مسئلہ را غلے ما لیکن تو شریف خلق کو دکار مگرے غلے اور کڑے ومائی دا با ایمان جی دارنگی لئی قرآن تا مجمد کتاب دے لئی آغر رضی مولا را را دے پتن مونگ دے علم غیب کلام باز کو چی علم غیب کلی خاصت اللہ دا اے برلیانو کافی دی پیغمبر اللہ صاحبی تی مے بریان دل دی سری استاد مرگری کی استاد دوست اغلی کی یو مینو نہ بل غیب اے یا لمن الغیب علم غیب ہر مسلمان لا ثابت تے کلی ودا سوک مے ڈاگے ملا ونیرا منگاری سارا راو کلو کو ودا کلو کا پر مے تے جو ادما دوست ہے آن کافر پر سے دیو دے کافر تک نہ کے تیرے دادی کی خلق حساب لیوانے شوئے خفور کی شئے پروتتے اگر نگوری او برا برا بارانی قرآن تا اساتیر الاولین دارنگی پا قیامت اعتراض دا قیامت بارے اعتراض میں مشہور کی داخو کی سیری داخو دقس خر کوئی قیامت چرتا رہے او سزا و جزا چرتا رہے داو چود مہمہ باندے شبہات او پدی شبہاتو قرآن کریم کلام کرے مسلم بیا نہیں او شبہات امرت کئی ٹریننگ ور کئی ٹریننگ ور کئی دے دے چو گورا دا علم تباہ کی گی او دا علم با فنا شی دا انگی دا قیامت ذکر کئی قرآن کریم چو قیامت یقینن دا جی او دا غید آلامات کی او اصول لواحق کی ما پنو ذکر کریو پاگے ما مفصل کلام کرے دانگے آداب ما کھیلیو تنظیم او پدے ما کلام کرو ہر صورت کی شروع کی گی نو دا ہر صورت پہ ابتدا کے جو صورت عنوان تا مقصد تا موضوع تا اشارہ کی اول اگر مقصد شروع کی نکلے چی مقصد بیان کی نو دا قرآن قیدہ دارا دا بیان نباد دا غیر اثبات دلائل شروع کی چی دا مدعا پس ثابت دارا او کلے کلے دا بیان دا مسئلے نباد اعتراضات شروع کی دا مشرکین کلے اعتراضات مکی بیان کی پا مسئلہ روح سے بیا دلائل بولی او کلے کلے قرآن کریم مسئلہ ذکر کی نداغے پہ اس بات دلائل ذکر کی دا قرآن کریم دلائل سلور قسم دی دلیل وائی کہ مدعا پہ ساری کی دی قرآن کی او مسئلہ ذکر کی او غصہ بیتی پاگے سلور قسم دلائل پیس کی کل سلور وارا ذکر کی کل پہ سلور وارا یو ذکر کی یو دے دلیل عقلی عقلی دیتا ہو کہ عقل سلیمی منی لیکن سری توائے دا سڑے لائق دا احترام دے ذکر چی دا استاد دے او استاد لائق دا احترام دے دا دلیل اس قوی دے
داریں گے یو سری توائے دا تیگا را او پدی تیگا چسو کولے نصر ماتی گی نو که پدی ویسیش نصر با دیماتی یعنی عقل منی که در دلیل دارا مقدمتین عقل منی ذکر مدعاب کے ثابت ہیں منات قوی ایجاد دو صغرا و کلیت دو کبرا شرم دے پا قیاس کی داولی صغرا پا حقیقت کے دعوی دا نو دعوی نی مگر دے اس بات کی سی ثابت ہے او کبرا پا حقیقت کے دلیل دے دلیل نی مگر جامع مانی یہ جامع مانی نو علم دعا ثابت ہے نو دے دن قرآن کریم دلیل اقلی ستوئی چداغے دوارا مقدمتین عقل منی صغرا کبرا دوارا عقل منی نو قرآن کل دلیل اقلی ذکر کئی دے دلیل اقلی کی اسمون دی یو اگر دلیل اقلی لے چی مسلم گی او ختم پہ او کئی دیم اگر چی مسکت تے ختم او نکئی درم اگر دلیل چی اعترافی دے درم اگر دلیل لے سلورم چیزا پخانو نباکی شوئے دے دلیل اقلی یو قسم چی عقل منی لکتاسو رنبیش پارو گوری شلم آیتا یا ایوہ الناس عبدو ربکم اے خلقو دا اللہ بندگیو کئی اولیو کو دا اللہ بندگیو خود پدی دلیل اقلی تیسے اللذی خلقکم لکہ اللہ خالق دے او خالق لائق دے عبادت دے داول دلیل اللذی خلقکم والذین من قبلکم دویم دلیل دا اللہ عبادت دکھو کئی چی پلاران دلی پیدا کریو مشران درہم دلیل اللذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنان مکہ دلی فرض کری دا نو دا آغا چا عبادتو کئی چی رچا پا فرش رچا پا کور کی گردی وانزل من السماء ایمان اوری دبرنو با انزل پا گنو مانو رازی یو پا مانا در آلے گلو یو پا مانا در پیدا کولو یو پا مانا در ورولو وانزلن الحدید پیدا کرے میرا اس پنا حالتا انزل پا مانا در خلق نہ دے دل کے مانا نکی نو انی عجل کری می دیو با او آئی توہ دے اکرا پختو کے ترجمہ پا پختو او پا گوایا ربی وانزلنا الحديد ذكرنا له اسمنا وانزلنا من السماء ماء ورمد برنوب نوچ سوق دی وب کین دا عبادت کا دیتا دلیل اخی ہوئی او دا تاس بغم منی چه دا دلائل ذکر کئ دا عقل مطابق عقل بنی او عقل سلیم دیتا گئی داریں گے کل کلا اگد دلال شروع کی سورت نحل گو رہی تو اس دلال ذکر کی شداد اللہ دیوالی جی صفات کے اگر یکی ہو دے اور اگر سرا دخلائے پر صفتوں کے اتا امر اللہ فلا تساجلو سبحانہ و تعالی ما شکون ينزل الملائكة بالروح من امر على من يشاء من عباده ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون داوس داوس بغیر دالان حاجت روانی سے فاتقون دالان یری گئی اس پر دلالتی ہوا خلق السماوات والارض بالحق اسمان میں پیدا کرے خلق الانسان من نطفہ انسان میں پیدا کرے ولنام خلقها لکم ڈنگر میں پیدا کری دی وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ خیس دے ما خام چلا دی اثار کی شرعی والخیل والبغال کچر اسونا و کچر اخرم دل پیدا کری دی والذی انزل من السماء ماء وبورم دو او داغی نظر غنی کوم جنبیتو لکم بی زر و زیتون فسنون دل ٹکوم و سخر لکم اللیل و النار فارد ارم رارم کتول مر رز دے انسان بتباشو اکش پای نمبا ختم شو و شمس والقمر و ما در آرکون فلاد مختلف سیزنوں میں در دنیا کے پیدا کر دی و القا فی الارض رواسیا غنم غردوری دی
وعلامات و بالنجم هم يهتدون دو خدای گن نعمتون دی دا ټول دلائل ذکر کرو یعنی بلا مسئلہ پر کنو الہکم الہو واحد مسئل ذکر شو نور پسی دلائل اقلی شروع کرو دامی کر دی دامی کر دی دامی کر دی دے توائی دلائل اقلی کلا کلا دا مفصل ذکر کی او کلا کلا مختصر کی او کلا کلا دلیل اعترافی ذکر کی اعتراف دا کہ مجرم خصم پا دلیل اقرار کی پا نتیجہ اقرار نکی لکا سورت مومنون اتلا سمت پارا صلو رت احسرت قل من الارض و من فیہا ان کنتم تعلمون سیقولون للہ اقرار کی فید قائدی سورت عنکبوت کے وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ کتا پوستے ہو کے چاہ پیدا کر دی اسمان و نوز میں کے وَيَا اللَّهِ کلا کلا الزامی دلیل ذکر کئی الزامی دیتا ہوئی یہ خصم چکشتے ارائیتکوم پویون تاسو اِنَ خَدَ اللَّهُ سَمَكُمْ فَابْسَارَكُمْ کفرائے کانی راندی کی تاسو لرا اکانی کی تاسو لرا نسو بدل در کی وائے کانا دے خدے دے کیا دل اگو گناہ سر گذر کری دے توائی الزامی ملزم کول قل من ینجیکم من ظلمات البر والبحر تیارا رنا سوکرا ودی نو تیارا رنا اگو گناہ سر گی اللہ در کری دے مددگار بہت دا کڑمبئی سپارا کے درے مرکو فرشتے وائی سبحانکا لا علم لنا الا ما علمتنا فرشتے وائی منت علم نیشتے رب پا مناتے قوحے وائی مجردات پارت پوزی فرشتے وائی نکل دا فرشتو قول ذکر کئی لکھا دے رہے سبحانکا قالو سبحانکا لا علم لنا فرشتے وائی منت دہر سپتے نیشتے او کل دا فرشتو حالت ذکر کئی وصافات صفان شاہد دی پا توحید دا فرشتو دا حالت چی صفی تللے دے پا صف ترلو سرا دا اللہ عبادت کی دا غی حالت پا دے گوائے چی من آلہنی الہی ہو دے اللہ دے نو اقوال الملائکہ و احوال الملائکہ دارنگی دا انبیاء علیہ السلام اقوال ذکر کری نو علیہ السلام ویلو یا قوم عبداللہ ہود علیہ السلام ویلو یا قوم عبداللہ صالح علیہ السلام علیہ یا قوم عبداللہ شعیب علیہ السلام علیہ یا قوم عبداللہ ابراہیم علیہ السلام علیہ انبیاء اور چکے کڑی را اے قوم دا اللہ بندگی کئی کلد آگئی حالت ذکر کئی کہ آگئی عجز دی زکریہ وی وزکریہ اذنادا ربہو رب لا تذرنی فردان انی وحن العظم منی اللہ دے کمزور شم یعقوب وی انما اشکو بسی و حزنی الاللہ دانے کی موسیٰ علیہ السلام وی اللہ تفریات کن دیتا ہوئی دلیل نقلی پر توحید و دا مسئلہ اشتیا ذکر ہے چیزا انبیاء ہوئے لیلا دا مسئلہ اشتیا ذکر ہے چیزا انبیاء حالت دلے گوا لے کلا کلا دا عباد صالحین انہوں نے نقل کی اصحاب کاف وی اس قام فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دون الهان شرم بيد الله ان رحمت کو بل سوک نکانو بندیاں وی دی دارن کی مریم مور وی دی انکا انت السمیع العلیم یقینا تفار سے پوئے ہر سے پتا تا تا بل چاتے نشتے او دی کرام ذکر کئی چرا مسئلہ ای کردا کل دا حق پرس بیان کئی صاحب یاسین وی وما لي لا اعبد الذي فطرني واليه ترجعون اتخذوا من دنيا لا بيد الله نبل مددگار نسم اغه حق پرس دا چا غواړو دا ویني د فرعون په دربار کې اغه حق پرس وقال رجل مؤمن من آل فرعون اغه مؤمن دا چا غواړو بيد الله نبل مدد کوي قران په دې مسله نقل پېښ کړي انبیاء دا فرشتو دا عباد صالحینو دا نیکانو بندیانو دا حیواناتو دلائل پیش کئی او ملا چرگئی که پا آوا تلیو مملکت سبائی دیدلیو او آپس را گئی
او چې خلک یې دلو چې نور ته سجده کولا نو املا چرګ سليمان عليه السلام ته به فریاد کړو انی وجدتم راتن تملکوم یو خدمې مشرو لیدل دا غي بادشاہنا یسجدون للشمس بغیر د الله نه بل چاته سجده کوي بل را مدد کوي دارن کې پازاب دنیا کې د انبیاء او چر ذکر کوي نوح عليه السلام چې غوالوا او په زندان کې یوسف چې غوالوا ارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار جیل کې چې غوالوا به د الله په مددګار نه دا دې پارل تستقن چې سایقین دا مسله حق ذکره فرشتو انبیاء او نیکانو بندیانو حق پرستو شاهد البارونو کې پازاب دنیا کې داوا مرغو حیوانات هم دا چغی والی بی و ملاسب غل ناسته خوشحال خوشحالی دا تولد مسلمانی دا ار چا چغا والی دا خود دا پا ملکی شرک کی گی بیدت کی گی آده پرسدل ناسته پیشه دبانی چره خلا را ندا انب دبانی چره غم را گی که وار زم دا چغا و میدان تا خودرگم اگر یو رضی مسلمان صاحب حسین میدان که وزر زان شهید کپی اگر در فرعان در ترد یه در فرعان دلبار کیو دریگه فرعان توی درو جنی بیمانا یو اللہ مددگار ده موسیٰ علیہ السلام دریگی نو دیکھے دلیل نقلیم ده او واقعات تا انبیاء علیہ السلام ذکر کئی یو دلیل نقلی بلد تسلی بلد آگئی مشن سو دنیا کے دغت بیدو دیتا ویو الدلیل نقلی من السابقین دپو خانونا دلیل نقلی من اقوالهم و من احوالهم چه پاس دی چه دا مسئلہ دارن یا غی واقعات ذکر کئی چه تاسو طول پاگے بانی پوشی کلا کلا دلیل نقلی انفرادی ذکر کئی انفرادی دامانا چه یو یو تن یو یو تن ونوان اذنا دا من قبل نوهم چه غوال و پخوا دارن کی موسیٰ علیہ السلام تمیلیو اننی ان اللہ لا الہ الا انا یو یو چگا او حضرت عیسیٰ ویلیو ان اللہ ربی و ربکم فعبدوه هذا صراط مستقیم دا لارنے غرا دیتا دلیل نقلی انفرادی وی او کلا کلا دلیل نقلی اجماعی وما ارسلنا من رسول الا نوحی الیہ انہو لا الہ الا انا ار پیغمبر دا چغا واروا بيد الله نه بل حاجت روانيشته کلا کلا انفرادی د فرشتو ذکر کوي کلا اجماعي د فرشتو وقالو سبحانك لا علم لنا ټول فرشتي وای بيد الله بل مددگار کوانيشته کلا یو یو جبريل امين وای وما نتنزلوا الا بامر ربك جدا الله اجازت ني کتا قدم نشو کی خودے منگ ماموریو نقلی اجماعی و انفرادی دارنگی دا مختلف خلقونا دا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نا او دا نیکان و بندیانو نا دا طول نا ذکر کئی کل کل جناتو نا ذکر کئی انا سمعنا قرانا عجبا يهدي للرشد موږ عجيبه قران واورېده لار کي رشد فامننا به موږ ایمان راړو په دې د څوک څه نه ذکر کړنه اصلي فرشته پیریان انبيار مسترام عباد صالحين حق پرست مارغان دې ټول نه دلیل نه ذکر کړي دا دې لپاره چې ستا په ژوند کې کل نقلی من الانبیاء من الکتب السابقین فقانو کتابونو کم دا مسئلہ ولقد آتینا موسی الکتاب وجعلناه ودل بنی اسرائیل اللہ تتخذو من دونی وکیلا موسیٰ لمی کتاب ورکڑو اور موسیٰ اپنی کتاب کم دا مسئلہ بید اللہ نا پر مددگار منی سی دا اثبات طریقہ یو دلیل حقلی دا غیر اقسام بیان کر دیم دا اثبات طریقہ دلیل نقلی او دا غیر قسمونو ما مختصر بیان کرم درہم دیس بات طریقہ الدلیل الوحی دلیل وحی سمانا یعنی دا خبرہ اللہم ویلی را وحی کرے را زن نظنوان
قرآن کے دلیل وحی بمراجی لا تجل محلہ الہ آخر وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ ہر پیغمبر تم الہ مسئلہ کردا لا الہ الا انا بے زمان بل حاجت روانیشتے لا تجل محلہ الہ آخر وقضا ربک اللہ تعبدو الا ایاہ وقال اللہ لا تتخذو الہین اثنین اللہ علی دی دارنگی انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو مطلب دے دارے چہ تا تا امر دخوائے دے مجھے امر دخوائے دے یو دلیل پہ کدا شو چہ دا مسئلہ ثابت ہے پہ دلیل وحی دین دا چہ تا زان ننے سمو دائی نی نبی علیہ السلام تے ودائین اللہ تدائی مدعی دعوی پر خودی کی ادائی نیسی پر خودی یو سرے اولے گی کہ پلانی تا زمان 10 روپے دی راڑا تے نو آغا پیسہ نیسی پر خودی ایو سرے دعوی سے کہ زمان پتا 10 روپے دی نو آغا پر خودی کی ماں پیم لے پر خودی نو حق پرست دعات تی مدعیان ندی بعض خدا کوئی دکانا چی روغا با پچیو کی ارکتا دعائی کتا مدعی داد پنجاب مسئلہ رہ آیا تو نبی کی روغا کولا امریان آجا مجھ رہ رہے کی روغا کو تا دعائی یو داد دلیل نقلی دے او بل تا دعائی دے دعوت پیش کے دیو جنہ قرآن کے ذکر کے شستہ اختیار نشتے تبا دا مسئلہ بینے دادرے قسم ادلو یو عقلی دویم نقلی درم وحی وحی خاصا و عاما ببیعز انشاءاللہ ذکر کوم تفصیلا پا مسئلہ چی ثابتی سلورم دے اثبات طریقہ حلف دے حلف ہوئی قسم تا دا عرب دا قیدوا چی او خبر بے چی ثابتولا نو حلف بے چی دا عرب و اشعار پا دے دلادی فَإِنَّ الْحَقَّ مَتَّهُ سَلَاسٌ يَمِينٌ أَوْ لِقَاءٌ أَوْ جِلَاءٌ دا حق فیصلہ قدریو سیدون کی گئی ہوتی نقسم حلقتو فلم اترک لنفس کرائی بطان وَلَيْ سَوْرَا اللَّهِ لِلْمَرْءِ مَطْلَبُهُ قسم میں او خورت نطالہ میں شک پر نکو دا خدای نے سوا بل دیکھ منان فیصلے قرآن کے کل کل مسئلہ ثابتی بالحلف حلف سمانا یو حلف دے حلف سو معنی دی شپک معنی دی بعض خلق دے حلف مانا نہ پوئی گی لا اقسم بیوم القسم میری پا قیامت علاقہ دے حلف دا مانا دا یو قسم دے چی مقصود دے قسم قولون کی دائی چی ما دے چانون واغس قضا پدے کے دروجنم نے دے دے نقصان دائی یو قسم دے دے پار پڑے سی چی ما دے چانون واغس پدے خبرہ نو کدے خبر ہے کہ دے درو جنم نو چی دے چانم میں غصر قسم گرائی آدھے نقصان دائی لکا واللہ باللہ مطلب سرے ما دا کار ندے کرے واللہ قسم میری پخدائی سمانا کدا کار میں کرے ما دا خدای نم واغس تا نو کدے درو جنم نو خدای دے نقصان دائی مشرکانم دارنگی قسم بخور پغیر اللہ مطلب بدا غی داو چکہ چرزد در جنم پا دے خبر رکھے نوچہ پچا میں قسم اخڑا غد نقصان راکھی داران یہ قسم پا غیر اللہ ناروا دے ولی دا متضمن دے شرک ذکر چے ویون کے دا کی دے دری چے دا چا نمی واغس نو دے دے نقصان راکھی لکا مشرکان ہوئی دلوئی زوان قول راکھا پا بابا میں دے قسمی مطلب دارے قسم در جنم نو بابا دے تکر راکھی اور حدیث کے راضی من حرف بغیر اللہ فقد اشرک چاہ کہ قسم دا اللہ نہ سوا قبل جاؤ کو نو دا شرکو کو ولی شرکو کو ذکر دے دا کی دا ساتھی کہ ذکر درو جنم نو دے دے نقصان رائے اور بل حدیث کے راضی من حرف بغیر اللہ فلیقو اللہ علیہ اللہ چاہ کہ قسم دا اللہ نہ سوا قبل جاؤ کو نو فور نیمان تا دکی ذکر قسم چے بغیر دا اللہ نہ اخری نو دا غیر مراد دائی او کلا کلا مقسم بھی قسم دے دے پار اخری چا بانے قسم خرم نو پاگا دے
رحم وشي دې ته قسم د رحمت وای یعنی د چانو می چې واغس نو د باندې د رحمت شي لکه قران کې راځي لعمرک انهم لفی سکرتهم یعمون تعالی دې خدای عمر تعالی به عمر دې درکې شي انو تا ته په پتو لګی چې خلک مسته دی او شایي لکه شری ته وای چې خدای دې عمر درکې سبا پوه شي قسم ستا په عمر سمانه ستا په عمر دې قسمی سمانه ستا لري خدای عمر درکې وګد نو ته په پوه شي خلک وای معنی دې ته قسم در رحمت وای قران کې دا قسم نه مراد چې قران وای والسماء والطارق او قران کې دې قسم من مراد چې اسمان او طارق ته ماته نقصان راو رسي یو قسم دریم قسم قسم دې چې هغه د پاره د دعای قسم چې پچا خرم نو د قسم خورن کی مطلب دعای لکه حسان رضی الله تعالی عنہ وای سکلت بنیتی الم تروا برج کرهم په خپل بچو باندې مشکین ویلو پیغمبر ته خطر علی ګرو چې تم خپل انجام وګوره نو حسان جواب کړو چې زما اولاد دی خدای مر کې نه دي ګورشم کما پتا سو حمله وکړه کدا د مکینم کتب ته غر دی یعنی سمانا خدای دې ما ژوندې ساتي دا به تاسو هم لکو معنی دا شو سو کل تو بنیتی لم تروا تسیر النقع علا طرفه کداو ګور دې شم په اولاد کوزلی دې تاسو چې دا کدا په غل زما لا سنو و بار نیسته دې مطلب سش دې قسم خدای دې ژوند را کی نو تاسو به وی نه چې دا په تاسو باندې به حمله وکم چنانچه پاتم کال د مکه کې مکه فتح کړه نو نبی علیہ السلام امر وکم یو سو حسونه د حسان د مشرای د لاندې کوي چې د قسم خوړلې وعده یې کړی و چې د کدا په غږ دی روان شي چې دا وعده پوری شي دې ته قسم دې دعا وایي دا کې سرورم قسم د پار شهادت ته شهادت سمانا مقسم بی گواکوم په خپل مدعا باندې دا پچا چې قسم کرم نو دې گواډه زما په دې دعا مطلب لکه عرب فارسی بان وای قسم بلب می ګونی تو وذل فی شب ګونی تو کی ته محبوب در ربای ستا په سرو شوندو او ستا په زلفانو می دې قسمی چې ته ډیر خستای دې څه مطلب شو ان ستا دا شوندې زلفان گواډی چې ته خستای دې دا قسم له شهادت وای قسم بلب می ګونی تو وذل فی شب ګونی تو لکه وای ستا په ډیره مې د قسم چې ته سخی سمن ستا ډیره کې ګټونه پراسي دي دا شاید نه چې ته سخی دې ته قسم به تور شهادت په قران کې دا معنی ده قران و سما ایو طارق اسمان او طارق گواجی په دې راتني کې مضمون باندې و صافات صفن فزاجرات زجرن فتاجات ذکرن فرشتي چې صف ته رللې هغه گواجی او هغه چې مشکان رکی او دا اللہ احکام رسائی گواجی پس گواجی انہ الہکم لواحد چی الہی ہو دے دا فرشتو عجز پدے شاید چی الہی ہو دے والعصر ان الانسان لفی قسرین زمانہ شاہد دا چی انسان تاوان کرے دیتا قسم بطور شاہد دے دے با مانا کئی قسم میری پا زمانے وخرائی وی خوکا په دې باره کې د امام ابن قیم کتاب التبیان فی احسان القرآن والعادیات ذوبان شاهد دی اغمنده وونکی سنا هم هم پس شاهد دی ان الانسان لربی لکنود چې انسان ناشکر دی انسان د خپل رب دلانه منډه نه وای او سنه د خپل مالک دلانه منډه وای ا سنه گواهی په دې خبره باندې چې ته ناشکر یې حیوانات منقادی تابعدار دي او ته تابعدار نه واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلى شپا او رد دا شاهد دی لکه څنګه چې دا زمانه کې فرق دی یو تیار دا بل رڼا دا دا دې گواهی ان سایکم لشتا استا سامانم بیل بیل دی نیک امر او بد امر نه برابر څنګه چې شپا ورځ نه دی برابر وضحا واللیل اذا سجا زحا کله کې رناشی رشی اشپا که کل تیاری شی دا گوادی
چې داړه کې تم مختلف حالات کله به در باندې خوشالي کله به در باندې غمي چې روسي نو مشه رڼا خوني تیاروم راځي او چې تیاری چې نو مشه تیاری کله رڼا راځي داړه کې څنګه زمانہ بلا بلا ده رڼا او تیاری ده نو داړه کې ماوت دا کرب وکا تا لا فرای نه پر خو دې کله به وای پر ناراضي کله به راځي نو تولې څنګه قرآن کې قسمونه به تور شاهد راځي قاعده عربیت دادا چې قسم ذکر شي نو جواب د قسم ورته شي اپمن د قسم او جواب د قسم کې شدت اتصال دی بل جمله نه کیراتله والله قسم دې لا افعل نه جواب دی پدې مېز کې بل جمله نه کیراتله او بل د پار دې اعتراض راځي د دوه جملو فرق نو د دې په معنی کې د مفسرین اشکال دی صاد والقران دې ذکر بل الذين كفروا في عزت و شقاق بیداوی مہران دا او کشاپ مہران دے چه ول قرآن ذکر قسم دے او بل دے اضراب را دی جواب دا قسم رست دے نو پا میند دا قسم و جواب دا قسم کی خود جملہ متردہ نیچ را دے دلدہ خود بل را گئے اگر تو آئے حضر دے نو جواب دا قسم حضر کی گی نا نو اغیش کار منگ مانا چیو کر چه مراد دا قسم نشازت دے اس مانا دا شوا ول قرآن ذکر شاہد دے دا دا پن کتاب پس چ کافران دي په سخت خلاف کې ځکه چې شاید معنا واخلي جواب ته جت نه نو اوس هغه اشکال ختم شو هغه لفظي اشکال چې نو هاتو کوم پیش کړل دي دا نه قرآن کې ځای په ځای اشکالات دي زمون په معنی سره اشکال ختم شو دا نه زمون معنی سره په معنا سره پوه شو قرآن گواه ده په دې خبره باندې چې دوره فصیح کتاب راغې مدلل کتاب راغې ابیام کافران بیمانه پا خلاف کی دی فیزتن پا مقابلہ کی دی و خلاف کی دی دا قرآن گواہ دے یاسین والقرآن الحکیم دا دا حکمت کتاب گواہ دے پس گواہ دے انکا لمن المرسلین چترشن پیغمبرے چتال افراد دور بہتر کتاب در شو دا حکمت نو دا دا حکمت کتاب دا دے گواہ دے چواقی تا پیغمبرے ستا موجزہ ام دادا اوز پا دیر ادبار سرا تور زینو حدیثو قسم با تور شاہد دارنگی اللہ گواہ کری دی سچے گواہ کری دی اصول دی ایمان قسم قرر لے یعنی شاہد کری دی چی دی ایمان اصول اشتیا دی دی ایمان اصول سری توحید اِنَّا الٰہَكُمْ لَوَاحِد دی ایمان اصول سری رسالت والقرآن الحکیم اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اصول دی ایمان اللہ شاہد کری دی دارنگی اصول دی ایمان قرآن نو پا قرآن گواہ کری دی سواد والقرآن دی ذکر دارنگی اصول دی ایمان قیمت قاف والقرآن المجید داد بزرگی کتاب گواہ دے پس گواہ دے کذالک الخروج ستاسو اصل بی بیا دنیا عالم کے نو قسم فرنرشد پا اصول دی ایمان قسم مانے شاید کری دی خدا پا اصول دی ایمان دارنگی پا عمال دی انسان اِنَّ سَعَيَكُمْ لَشَتَّى دارنگی قسم خلی شده پا تفرق دا عمالو قسم خلی شده پا فنا دا عالم قسم خلی شده پا رسالت دا پیغمبر قسم بطور شاید خدای شاید کری دی پا دیسی جنو بانده دی اثبات دا سلور طریقه وی یو طریقه دلیل اخری و اقسامی ها دیمه طریقه الدلیل النقلی و اقسامی ها من الملائکة والانبیاء والجن والعباد الصالحین ومن الخلائق اجمعین دارنگی اجماعان و انفرادان درما و دلیل وحی الوحی الخاص والوحی العام او سلورم الحلف و اقسامها دا سلور هم بیان کرم سباب انشاءاللہ زد دعوی پا توضیح بانے بیان کرم چه قرآن رد شباتو کی اثباتو کی بیاغ مسئلہ واضح کئی چه واضح کئیه نو پا کمی تلیخی واضح کئیه طول صورت تم دارنگی بوجیه مدعا پاقی دلیل پاقی اعتراضونا دا مدعا وضاحت اپا دی صورت ختم کیوا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانکا لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم دو قرآن دو اصول دو مبادی دو قاعدو دو بیان
مونږ شروع کړو دا په څو قسم مونږ بیان کړو. اول د قران متعلق داغه تعریف اسماء حکمت نزول او ترتیب، بیا شرک د شرک اقسام، اعتقادی سلور فی العلم فی تصرف فی الدعا فی العبادت، او د فعلی اقسام، بیا د مشرکین او اقسام مونږ بیان کړو، بل عباد الصالحین بالملائکہ بالکواکب بالجن. بیا د مشرکین اعتراضونه دا غیم بیانو کو دارنگی دے اثبات ادلہ چیو مسئلہ قرآن ذکر کی نو دا غیم دے اثبات ستری قدر دے قرآن حکیم اگر سلور قسم دی دلیل اقلی نقلی وحی الحل. کلا چی بیان دے مسئلی وشی نو پس دے بیان نا مخاطبین دری قسمی ارا خبر چی تو کے مجلس کے نستاد خبری دی بیان نباد با ستا حاضرین دری قسم شی، یو قسم بی چی انکار بو کی رد بو کی، دویم قسم بی چی آغا با اومنی، دریم قسم بی چی آغا مزرزب پاتی شی. دیو جن قرآن کریم قیده دارا چی بعد البیان دا دری فرقی بیانی، یو آغا خلق چی بیان اوشی اوی منی. د قرآن په اصطلاح کې دې ته مؤمنین مسلمین وایي، دماغ خلق دې چې هغه انکار وکړي. د قرآن په اصطلاح کې دې ته کافرین او منکرین وایي، دماغ خلق دې چې هغه مزذب پاتې شي دې ته د قرآن په اصطلاح کې منافقون وایي. هر مسله چې بیان شي نو تاسو ورسته وګوري دا هغه نه پس با د دې دریو فرقو بیان راځي، او دا په مختلف ځایونو کې قرآن ذکر کوي. سورته بقره چې شروع کی د دریو فرقو بیان شروع کی، مؤمن داغه صفات، کافر داغه صفات، منافق داغه صفات. دا دې لپاره چې د دې دریو ور حکومت بلبل دي، دانه چې پیو ډنګ به ټولو لې تقریر وکینو پیو ډنګ به ټولو ته مشکانو، یا پیو نظر به ګوري چې مؤمنانو نته چې بیان وکي نو د بیان نه بعد به ته سوچ کې تبه د دریو فرقو بیان شروع کی. بیا چې ما مسله بیان کړه د بیان نه بعد بعضی خلق به دا مسله ومني، بعضی خلق به انکار وکي، بعض خلق ومن زب پاتی شی. کل چی دا دری فرقی بیان شی نو دین بعد دا قرآن اصطلاح دارا چی دریو فرقولا دریو اور فرقولا دا غی احکام بیانی، دا دری فرقی چی دی دی دریو فرقولا پارا بل بل احکام بیانی. یو دا رتنا زجر ورتوئی، فإنما هي زجرة واحدة، زجر وای رټنه تا سرزنش تا. دا سرزنش قرآن کې د دریو ډلو لور کوي، مؤمن لور کوي سرزنش پدې چې تغلو لیکي پاسه مسله بیان کا، منافق له سرزنش ور کوي پدې باندې چې بېمانه مسله دی عموماً مل او ټوکم کې مسئلے کم سوز پاتے شوئے او ٹوکی ان کے دارنگی زجر ورکی اہل کتاب لا چوا بیمان کتاب در سرد او سرد آگئے نا تو تذبذب کے زجر ورکی مشک لرا. زبا کل کل آیتونی کی بیان کوم چه دا آیات تا زجر دے زجر رٹھنا، لکہ دا مومنانو بیان کے سورۃ انفال کے مسئلہ جہاد شروع دا، نو پر جہاد کی اللہ لٹن اور کئی مومن لرا کہ بعض مومنان خلاف پیغمبر کئی خلاف امیر دے اطاعت کئی. ذالک بانہم شاق اللہ ورسولہ ومن یشاقق اللہ ورسولہ فان اللہ شدید العقاب. کلا کلا رٹن پدی اور کئی
یو بےمان تم منافقانو سره تعلق ساتي کلا کلا رټن مومن له پدې اور کوي یو ته اهل کتاب سره تعلق ساتي کلا کلا رټن پانی ما واسي پانی ستاره داسو سعادت ده ځان شي معلومول نه پانی باندې کلا کلا رټن مومن له پدې اور کوي یو ته اهل کتاب سره تعلق ساتي کلا رټن پدې اور کوي یو ته مشرکانو سره تعلق ساتي کله رټنه پدې ورکي چې وته د دین کار څو معمولی غني د دنیا کار اهم غني زجر للمؤمنین بالمداهنه زجر للمؤمنین به اتخاذ اهل کتاب اولیاء دا زجرونه برازي نزب نشاندی کوم چې زجر للمؤمن دی المؤمن له پدې صفت زجر دی صدا کارونه کیتا لکه ته طالب ته وای چوت بے غیرتا خلق کتاب گوری تو دے کل زجر پا دے ورکے کی وہ بے غیرتا خلق راورا سیدا تلا آشان تے رسط رسط کے گی دیتا زجر ورکے لتنبیح لتیقض یعنی اغلا تنبیح ورکے ویخیے چویخ شک لگ شک او کل زجر ورکے منافقانو لا چو منافقا تو دا اللہ کتاب پر ٹھوکی کے زجر ورکی پا دے سرا چو منافقا تخفل سوست جہاد لنا دے نو مومنان کی مسوسی پیدا کے دیتا کل کل پا لفظ دا مومن خطاب کے ذکر دار خو مومنان دی کنا یا ایوہ الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفرو فی سبیل اللہ اساقلتم من الارض اے زائری مومنانو کل جتاس توی لشی غلی دا اللہ پا جہاد کے دین کے زیاد لزغلی اصاقلتم الالارد نظرانی شئی زمکی تدان گردوئی ویدو خود دونیم رکن شموالی چه در توی زیاد لزغلی نو تب بیمان پا کینی دا زجر لمنافق لے دا رنگی کل زجر ورکی علکا که فائدائی خود تب مند روانی او کلو گو دے تکلیفی نبیعتوائی جوڑنے تو دے جماعت کاری نتب بیمارے ولی کچندائی خیراتی نبیع پا جون جون دےوے رسپی نگرن دےوے طالبان خٹکو خلال تلیو دے باغ والا پر آویخ شا طالبان مکہ تختیدل اغور پسیو یو طالب رو رو تلوی ارمان دے چی پا جون جون دےوے رسپی نگرن دےوے یعنی تیز لے کچر دی چاندی کاری دی سوال کاری خبیا تانا مرنے ایسو کنشتے بازار ولکہ دی جماعت جل سی جر گئی جانیر خبری نبیت جوڑنے دی خود دونے دارنگی دی منافقانو رد کئی و اب بیمانا تدیکے نو آیاتونی کے بتاس گوری چی مسئلہ کل بیان شی نو رست زجر ہوگی خود زجر بانی یہ صورت میرے شروع کرے ذکر زجر بعد البیان راجی رتن پس بیان راجی چیو سارت مسئلہ بیان کیا انہوں منی دانگی کل زجر ورکی اہلی کتاب تا چیو اب ایمانو تاسو حق پٹوئی تاسو مال ورکوئی او کل کل زجر ورکی مشرکینو تا دا زجر چی مشرکینو تا ورکی منافقین تو اور کئی اہل کتاب اور کئی مومنان تو اور کئی نو دا زجر دو قسم دے زجر بے اقوالہم الکاسدہ ناکار خبرو لی کہتا رکھنو کئی خلد بدخ کاری دا خبرو لی بدکے کل زجر اور کئی بے اقوالہم الفاسدہ دا ناکار کارو لی کہتا منافق بیمانو لی دا کار دے اوکو مشرک تا ولی دا غلط خبرو آئی پا زجر کے کل لفظ دقال راشی اولی ویداو آئیتا وقالو اتخذ اللہ ولدان سبحانہ داو زجر دے دا مشرکان دے خبیتا اگورا بیمانا وی اللہ نا ابنیو لدے دارنگی علی کتاب تا زجر اور کئی دیتا زجر بالاقوال وی او کل زجر بالافعال وی وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ ولی ویدا کار کے شرم ندر دی
کہ دا آغا چاہ بندگی کے چاہ دا آغا پلاس کے نفع نقصان نشتے رہے زجر اور کئی وہ ولی وحب بھی میں دا کار کہتا دارنگی کل زجر اور کئی دا آغای پا خیالاتو وما یتبیو اکثرهم ظنن ان الظن لا یغنی من الحق شیئا روان ندی اکثر مشرکان مگر خیال پسے خیال رہے جی بابا دا کار کئی گمان رہے ون حق پرے دے خدای کی ویلی چی زد قوم ناغا پرے دے اگا یقین پرے دے گمان پس روانی تا شرم دلندر دی کل زجر اور کئی پناکار اکار وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَيْهَا ناکار اکار چیو کیو ایسا من پلار نکے کرے دے ودالا ستا پلار نکے چکرے تا غیب پسے دے دارنگے زجر بالاقوال و بالافعال یہ آیات با ذکر کی گی نو تباو گوئے کہ آلتا دا مشرک یا دا اہلی کتاب یا دا منافق یو فعل ذکر دے یو قول ذکر دے نو قرآن اغا نقل کئی دا پار دا رشنے فلا تذبو للہ الامثال مبین ہوئی اللہ را مثالنا دا زجر دے بس رشن دا ولی ویدا کار کے فمن اظلمو ممن افترا اللہ کذبان دام زجر دے سوک دے ظالم لگا جونا چی جوڑی پا اللہ بانی دروگ کلا کلا آیاتون کی بہتن بیان کم چی دا زجر ہو لکے کلا کلا زجر ہو لکے پدے بانی چی ناجائز تفوس ہو لکے ناجائز سوال ہو لکے وَإِذَا تُطْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ کله چې دای باندې د توحید آیتونو له سې شي نو وايي هغه کسان چې کافران دي ائتنا بقران غیر هذا قران کې سبلا مسل نشته هغه بل مسله بیان کړه راوړه موږ ته قران دې دینه سمانه یعنی دا مسله پر نور مسلې لګیږي لکه اوس مشکین وایي چې د توحید مسله ورته بیانې نو یې لکه بل مسله دې ځنه ده شیخان با گز اور سرائی آسائی نیوری جنت کچ کئی چیزا دورا جنت پدے دورا رکاتو ندے ادا دورا خوری دی ادا دورا غلمان دی ند پسر دی چاکی دائی دا مشرک دی نداشتے والا جنت بکچ کئی تو تقریر اگر جنت پکی کچی دی ادا دورا پضائل دی ادا دورا پوازل دی ندا پسر دی مطلب دارے دی توحید پا مسئلہ بدگنی او ای بلا مسئلہ بیان کا ایتنا بقرآن غیر هذا راولا منتا قرآن بید دے بیاننا نو قرآن کی نور بیان نیشتے جدا سی حوری بای دا سی غلمان بای جنت بای ادا سی شود بای ولی بای چلی گی دا سی ولی بای دا اصل مصفا دا گبین ولی بای دا مسئلہ بیان کا یعنی توحید مسئلہ بی بدل گی او بدلو یا پریر دیلرا بدل کنے پریگیرا دا زجرم دے او بیان کئی چی دا مشرکینو دا کفر دا شرک دا بیمانائی دام طریقی دی بیان دا طریقیم خی او رتنم ور کئی قرآن کے دا زواجر لوی باب دے کلا کلا داوی چی ستا دلیل خندے ہم یقولون افتراح قل فاتو بعشر سور مثلہ مفترات وائی ذان نہیں جوڑ کری دی اگر کب بیمان دا ذان نہیں جوڑ کری دی کرا دا خدای کتاب دے کل کل زجر اور کئی بے انکار القیامت نفس قیامت ہر قوم منی وہ قیامت پا دی صفت چی کم قرآن ذکر کئی دے انکار کو نفس بیعثت دا مرگ نپس جندن دا ہر قوم منی اندانم وای سره مرشی نو کنے کمل کری نو دا روح پتوتی کی مارکه لارشی او کبد عمل کری نو روح پسپی کی لارشی بے ست منی دارنگی نسارا منی کو بے ست پا دے تری کئی نمانا نو کم دای که چرازی چی مشکان قیمت منی یعنی بے ست منی او چی کم دای چرازی چی نمانی نو پا دی صفت نمانی چی انسان با پا دی خفل جسم سارا بیعتا بکی گی ادا خفل روح بکی ادا اوس دنیا کی سنگے امدق کتے بودری او دا خپل جزا سزا با بکتا ہوئی دا صفت
کم خلق جوئی کی موسیقین و قیامت مانا نداغی دا مطلب چی بیسا دے چی بیا جنونشتے اور چی کم دا چرا دی چی نی مانا نو مطلب دا صفت نا مانا پدے تری سے دیو جنا کل رجر اور گئی پدے خبر آوان چی آگئی وئی بیا جنون چرتا دے پدے تری سے ویقولونا متا دلوات ان کنتم صادقین وی دا ستالوز بکلی دا آیات سورتی یاسین کے راضی یونس کے راضی سبا کے راضی نمل کے راضی سبا کے راضی ضائع پذائے دیتا منگوائیو زجر زجر مانی رکھنا دیم دا قرآن قاعدہ دادا چی تخویف تخویف دا خوف نا دا خوف یر رہتا ہوئی تخویف یر ورکول باب تفیل لے دا یر مومن لم ورکی چه تا سستیو که خدای با سزا دل درکی دا منافق لمور کئی دا علی کتاب لمور کئی مشرکین لمور کئی چه کل باب شروع شی رد دا منافقینو نو رکھنا با ام پکی راجی آیتون دا رکھنا برا جی او آیتون دا تخفیف ہم راجی پسری اشتبار آشی چرد یو آیت که یو مطلب ہو دے بلکہ بل مطلب دا سن جلو شو سر بدتے مطلب تمہارا چرب اتدار چمک کے اتن کے زجر تیر سے رٹنا چویشا پاگے سمنے سے نو سل یار اور کئی چنم نے ویش نش نو آزاد تیار شا نب اتدار وہ دس گڑ سورت نو رب پدے جو جملے سر آ گئے دائت میں مل گیا بھائی ان شاء اللہ دفلا بیا نو بیا وہ تج دور ارے چتا تھا دا رب طریقہ معلوم شوا چہرہ سر کے مسئلہ وا بیا پہ دلیل ہو دا دلیل دا قسم ہو دا دلیل نہ بعد بیا زجر ہو رٹنا وا دا زجر نہ بعد بیا تیارہ وا تخفیف ہو دا اس یو دا سے قائدی دی چہ پدے سر ٹول قرآن حل کی دی اور مل دا ہے تون کی ربط را دی یا سر کے مسئلہ وا نہ دا مسئلے نہ بعد یارہ اور کرا چہ گورا دا مسئلہ دیر احمد وی منا دیارے نہ بعد دلیل شروع کرو دلیل نے بعد زجر شروع کر کل آنکھ سوکی اور رب تدارے لکدان بیل مرائی دی مرائی واچائی نور پسی گل واچائی نو امبیل خون تی کتش مرائی وی نوگی تا تسبیح ہوئی اگا خون نکی کتش گلو نی نو غم خون نکی دارن که دا قرآن طریقہ دا دا یو حار دے یو امبیل دے یو عاقد دے چدا سے ملغلل پکی پیلے سی گلون پہ کے پہلے سی اور صورت بوزی کہ یو لہجہ بیان سی نو ایک خون نی کہ تش مسئلہ بیان وے نو خون دے نو ذکر دلیل با پکے نو رٹنا بنو منکر لرا تفیق بنو نو قرآن خیستوال ہے ورکی تزدیق آزر کل چے سرے دے یو مضمون نبل مضمون تا اوڑی راوڑی نو پدے طبیعت خوش آلی گی ذکر باق کے گردے کل کبل گورے کل گلاب گورے کل رامبیل گورے کل بل گورے نبا فن کئی اچیو قسمی نفن نکئی دارنگ قرآن یو باغ دے کل گل پکے گورے کل کبل گورے کل خوشبو گورے داد قرآن گلو نہیں کل کے سڑے پدے اہم مضمون پوہ نہیں نہ غرب اتری کی آغاز ہے وہ ترجمہ کو دے تنسی پاگے دے نہ پوئی جیسے کم منظر روالی ما گلاب گورم قرآن بیل چامبیل گورم کسو گورم دا دا قرآن طریقی دی چی کل صورت تا وردن نشے دا گلو ندی دا باغو ندی ادا سے مسلسل صورت روان دے نو قرآن کل کل تخفیف ورکی تخفیف دو قسم دے یو تخفیف دا دنیا دے او دوین دے تخفیف دا آخرت دا دنیا تخفیف که مسئله ده اونو منه لنو زبا در ندانیمت و آخلم دا خوشحالی بده و آخلم که مسئله ده اونو منه لنو انقلاب بدر بانده راوالم جلاوطن بده کم دشمن بدر بانده مسلط کم دا دیتا من تخویف دنیایو ویو ذالکا یخویف اللہ به عباده یا عباد فتقون دا بیان دا تخویف ده اے بندیانو یری گئی داریں گے اللہ ہوئی زد دلائل را لے گم انقلابات راوالم
دا دیر پار کی بندیان اوی ریگی کہ دنیا با میں خراب کی آخر با میں خراب کی وما نرسلو بالآیات الا تخویفا نرالیگو منگا دلائل دا انقلابات الا تخویفا مگر دا مخیرا چه مخی با نور عذاب راشی کل کل آیت که نمانی نو انقلاب با دربانی راولم ملک با دیواخلم دشمن بدر باندې مسلط کم او په دې باندې قسم ذکر کوي د بخانو قومونو چې هغه دارنګي کارونه کړو نو په سبب د دې سره دا هغه انجام څه شو کله کله بیان کوي د بخانو وکم اهلکنا قبلهم من قرنین هل تحس منهم من احد او تسمع لهم رکزا سوره ما پیړی ته باکري دي وکم اهلکنا من قرنین سور ما علا کری دی پیڑای حل تحس منهم من احدین ایوینی سوکتو سر سوکتو اغینی وینی او تسمعو لهم رکزا یا اولید دی کش اگر چکرم بیده با ازور بیکو نداغی سا کش تے کش مندی سینی آواز سوائی غلطا او دیتاو عربائی کی رکت وائی او حمس دخبو کشار دا غیی سا کشار شتے چاگا دنیا کی با پتخ بانی ناستو و برمبی دبا اونی سی جیل تا کئی کوٹا کولفائی تا کئی مسئلہ اولی بیان کری دا منبر تا اولی خطل دے اگا ظاہر شاہ اگا امان اللہ اگا داود چاگا حق پرس و جیلونو تا غرزول نو تو دا غی سوکوی نی دا غی کشار شتیک پرونی حکیم سا خطره اوما داروی کول مار تایمه تا تا پتشتی چستانی کسو کو یه ماوری دلی دی ما استانی که اگا بادرو چی غزی که اسیده او دا بیب اللہ خان پا زمانه که دا غی خوت رسای چولی وی او دا آغا دائنے پر آخو کابل تراؤسے او بیر کابل پر دربار کے اغوالے شو او مولا کٹا عبدالخالق او دا ٹول پر فتح دے کفر کرے گی دا تا پتہ شیر اقبل نہیں کمائی اغا جس پر فقتونو پر ادھر ما تاوی او ما دا پرار نوری دلی جی ما تاسو دا آغا سنکان دانی جو سرے دا غزبینا اخبو کی ورطا رسائع چاہیے اراکیے او دا کابل پا دلبار کے غوالی شی امولیان پی فتوی دکو فرکی دا اگر جرم داو چلا الہ الا اللہ بغیر دا اللہ نمبر مددگار نشتے عبداللہ غزنوی اما اتا تا پتا دا اگر سبق چاہتا خوئے لیو زمن کلی سرینزی او کلی کوٹا او دا اگر عالم سید امیر یا اگر شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ دی شورا منبرو نو دا غصا سبق ویلیو چا اگر میرا بورتا سورے شیو او دا سار مانزی کے پوٹو پاکیو شیو شید کرے ہو دا دے مند حالات تو